زه مفتي صاحب زوی ته عبدالله شاکر صاحب ته اخر کې یو درخواست کوم چې پلار په لاره باندې مزه راواپس شي. حاضر اهل سنت والجماعت عقاید نظریات خپل کې دعوت درته در کوم، د ورورولۍ په تور قسم دې زړه در نه درکوم. زمونږ ورور راځه هغه لار باندې مزه وکړم چې پلار تللی د مسلمانانو د عقایدو د نظریاتو د تباهۍ لارو. دویم نمبر زوی ته زه درخواست کوم چې دغه څومره نشریات د خپل هم ختم کړه، نور خلکو ته هم درخواست وکړو دا ختم کړه، ستا د پلار دپاره د مزید سزا او د عذاب سبب ګرځي. دریم نمبر دلته موږ دا وضاحت ځکه ضروري وګڼو مختصرو الفاظو کې چې په بری صغیر کې د انکاري حدیث دا فتنه په دغسې انداز کې اوچته شوې ده. د سره چې کومه ژبه وه د ده نه مخکې منکرین حدیث سره قلمونه خو ژبه ورسره نه وه، دا هغې ته یو نوی رخ ورکړی د انکاري حدیث فتنې ته. د دې مقابله په علماو باندې فرض وه مداهنت چې دی الله په دربار کې به جوابدeh کېږو، مونږ جواب به ورته ورکوو. نو بهرحال مونږ خپل مسؤلیت ګڼو. ستاسو مخې ته م دا څو خبرې راوستې، اخر کې زه بیا هغه ملګرو ته بعضو ملګرو مونږ ته کنځل کړي، مناظرین یې ټارګېټ کړي دي، نو مونږ نه څه کړي ستاسو د دین حفاظت هم کړی. محترمو تاسو مونږ ته کنځل کول، تاسو مونږ ته سم وایي، مونږ ستاسو د دین او د ایمان او د آخرت د پچ کولو په سوچ کې قسم دی کړی، دې نه خو بل هېڅ مقصد ان اريد الا الاصلاح ما استطعت. ګورئ دنیا دوه ورځې ژوند دی، زمونږ د پښتنو دغه تباهي شروع ده مسلمانانو. بل طرف ته زمونږ آخرت ته د دنیا ورځې دوه ورځې ژوند دی، څوک په ګولۍ مري، څوک په بم مري، څوک په هسپتال کې مري، په بیمارۍ مري، په هارټ اټیک مري. مرګ د ټولو یقین دی، د بچ کېدل له چا نشته دی. لیکن د آخرت ژوند چې دا معمولي عقیده دې ګډه وډه شوله که نه د ټول عمر دپاره جهنم ته ځي. موږ ستاسو سره دغه آخرت فکر کوو. موږ ته بعضې نوجوانان کنځل هم کوي، هر څه کوي، الله تعالی دې ورته معافي وکړي. څوک چې زموږ پښتانه جنګوي د افغاني پاکستاني په نوم باندې په بل نوم الله تعالی دې خلک مصیبت اخته کړي. زموږ مسلمانان کې دا تفرقې نه چې موږ ټول یو مسلمانان یو، که دا په افغانستان کې دی، که په پاکستان کې دی، که په لندن کې دی، هر ځای کې دی. څوک چې په دې نفرتونو پیدا کوي او مسلمانان جنګوي، الله تعالی دې په بل مصیبت کې اخته کړي چې دغه نفرتونو مسلمانان مزید د هغوی د تباهۍ او د جنګولو لارې د دې وبندې شي. الله رب ذوالجلال دې موږ ټول له هر قسمه فتنو محفوظ وساتي. چونکې دلته کلیپ ما انتهایي مختصر وکړو، ټولو ته زما کلیپ پوره واورئ. بیا ما خو ټول هر څه پرېښوده، مختصر یو څو خبرې مې راواغېستلې چې آدم علیه السلام نبوت نه انکار کوي، دغسې ډېرې خبرې دې ما پرېښودلې. هغه به انشاءالله ورځ مخکې موږ کلیپونه شیر کوو. علامه ساجد خان نقشبندي صاحب حفظه الله کلیپونه هم چلېږي، یو یې راغلی نور به راشي زموږ په مشورې سره. دویم نمبر انشاءالله زموږ دویمه یو سلسله هم شروع کېږي او کتابي شکل کې هم دا تفصیلات راځي د اختر نه بعد. الله رب ذوالجلال دې موږ ته په صحیح دین باندې عمل کولو توفیق را نصیب کړي. الله تعالی دې مزید د دې فتنو نه زموږ حفاظت وکړي. جزاکم الله خیر. السلام علیکم ورحمة الله.